ولګي. نو دا کوشش وکړي چې مقصد مده چې هر شی چې په پریکټس پکې آسان شي. په د اوندا چې څه شی مونږ کو دا داسې وګڼو چې دا انتهایی بیسیک دي د میټلیب والا. مخکې چې کومې تاسو دوه کورس دي ډیجیټل ایمیج پروسیسینګ او ورسره اپلایډ ایمیج پروسیسینګ تاسو چې کوم د کورس کنټینټ چې زه دا کور کوم ان شاء الله چې زموږ څرنګه روان یو چې میډ ټرم پرې به مورته مکمل کورس کنټینټ کور کړي. یغه نه بعد به زه تاسو ته کوشش وکم هیڅ پته نه لګي ځکه چې څلور سمیسټرو پرې خو زه تاسو راکوږم چې نه سمېږو وروسته پرېیم. اډوانس کې چې کلم تاسو ډیجیټل ایمیج پروسیسینګ له لاړ شو نو تاسو ته به په کې ان شاء الله هیڅ مسله بیا نه وي. کمال سره وانخستو بل چیر سره راغلم ضروری نه زه بدل تاوم کې دی شي ما پروموشن وشي ما ترانسفر وشي نو که زه ومو که زه نه وم کمار ته پړاو کړو که پړاو منه کړو ان شاء الله تاسو ته به په کې بیا هیڅ مسله نه وي. نو ابم پکې میډ ټرم نه بعد به زه کوشش وکم چې امر ته وکم. اوس آیډنټیټي لبراشم یو نیکست آیډنټیټي ګورو موږ سره کوسیکن سکوير x یا کوسیکن x سکوير دا موږ سره برابر دی 1 پلس کوټینجنټ x سکوير. کوسیکن څه دی دا د چی انورس دی دا ساين انورس دی کنه. نو دا موږ سره او کوټینجنټ دا موږ سره چی انورس دی ټینجنټ انورس دی کنه. دلته به موږ چې کو دا یو ایکسپریشن دی چې کوسیکن سکوير x دا موږ سره برابر دی 1 پلس کوټینجنټ سکوير x. او دلته موږ چې څنګه روان یو ما سي the value of x په کوسیکن سکوير x کې او په کوټینجنټ سکوير x کې په دغه x باندې به موږ دا مختلف ویلیو به x لا پریډین کې ورکو ریزلټ فور x لا چې کومه ویلیو په لیفت ساید ورکو ما به ولا په رائټ ساید هم ورکو بیا به موږ لا سیم ریزلټ راکړي. دلته موږ یو ارے واخسته د مختلف ټیسټ ویلیو ولا لیفت هند ساید کې دا کوسیکن چې کوم دی دا موږ سره موږ ته پته ده چې چی برابر دی د ساين انورس دی. مطلب دا چې دا موږ سره برابر دی 1 اوور ساين x. نو 1 اوور ساين x کې دلته چونکې پکې هغه راغلو ساين اف چې کوم دا ډیویژن دی یا کوشن اپریټر دی نو د کوشن اپریټر په وجه باندې دلته موږ د اپریټر نه مخکې څه ولګالو کدا په یو ویلیو تاسو ټیسټ کوو نو دا بیا پکې دغه ضرورت نشته دغه چې کوم موږ د پوینټ ولیکلو دا ډاټ هم ولیکلو. او که تاسو یو ارے ورکو نو ارے کې دا کمپلسری دا به لیکو. بیا موږ سره 1 اوور سیکن سکوير چې شول نو دا به 1 اوور مطلب سیکن انورس موږ سره ساين دی نو دا به موږ د ساين یو ویلیو کیلکولیټ کو دغه ویلیو به سکوير واخلو. نو چونکې دا موږ په یو ویلیو لپاره د یو x ویلیو لپاره نه کیلکولیټ کوو بلکې د ارے لپاره کیلکولیټ کوو. نو په ډیفرنٹ ویلیو د ارے باندې به موږ سره څه وي دا سکوير به پاکستل شي ډیفرنٹ ریزلټ پر راکړي. نو ځکه موږ په سکوير سره مخکې څه ولګالو دا اپریټر ولګالو. که تاسو سنگل ویلیو باندې ایوالویټ کوو نو نه دلته د ډاټ ته ضرورت شته نه په دوزه کې د ډاټ ته ضرورت شته. بیا موږ سره چې 1 اوور 1 پلس کوټینجنټ سکوير x نو دلته موږ شو کو رائټ هند ساید کې 1 پلس کوټینجنټ او چونکې د باندې سکوير دی او ډیفرنٹ ویلیو د x دی نو ډاټ x مطلب ډاټ دا کیرټ سیمبل او سکوير د کوټینجنټ د x ته یو سپیسیفیک ویلیو چې څه ریزلټ راشي دا سکوير واخله. دا ویلیو که یو وي خو صرف سکوير واخله که ارے وي نو په ډاټ باندې واخله. نو په دغه باندې به موږ سره شی وشي د لیفت هند ساید او د رائټ هند ساید ویلیو کیلکولیټ شي. دا به موږ ډسپلی کو دلته موال د آیډنټیټي کې د کمپلیټ ایکسپریشن ولیکلو. بیا موږ په لیفت هند ساید کې یو سټرینګ میسج او میسج مخې ته ارے پرینټ کړله. بیا موږ رائټ هند ساید دا یو میسج او دغه مخې ته چې په دغه کې کومې ویلیو دا ارے پرینټ کړله. دلته به راوشم دغه ځنه به رن کم چې رن مکړو کوسیکن سکوير x = 1 دا خو موږ سره هغه آیډنټیټي چې پروف کوو. دلته چې کله موږ سره پای بای 6 نو دا 1 اوور ساين سکوير یا کوسیکن سکوير دا 4 برابر دی 1 پلس کوټینجنټ سکوير x دا موږ سره د 4 دوس کته شو. دلته موږ د کومه په لیفت کې ویلیو اچالي په رائټ کې مونږ دا ایکسپریشن هم لیفت تو رائټ راخسته دی. دا چې بیا موږ سره پای بای 4 شي نو دا 2 راغلی. بیا چې موږ سره پای بای 3 شي نو په لیفت هند ساید کې 1.3 او په رائټ هند ساید کې 1.3 نو دا کومه آیډنټیټي دا موږ سره د دغه ریزلټ په سیم ویلیو باندې او چې کومه ولا موږ انپوټ ویلیو ورکړی د ټیسټ ویلیو په سیم ټیسټ ویلیو باندې سیم آوټپوټ ویلیو د لیفت تو د رائټ راغلی نو اټ مین چې موږ سره د آیډنټیټي څه دا موږ سره پروف ولا. اذا نه علاوه موږ سره یو نیکست آیډنټیټي دا چې sin 2x دا موږ سره برابر دی 2 sin x plus cos x. دا موږ سره یو ایکویشن دی چې دا ټیسټ کو چې دا ایکویشن موږ سره د آیډنټیټي پروف کیږي کنه پروف کیږي. موږ به تل وایو چې دا پروف شو چې کله لیفت تو رائټ ساید ریزلټ سیم شي په سیم ویلیو باندې. نو دلته موږ په x کې ما ارے واخسته په دغه ارے کې موږ ملټیپل ویلیو واخسته په لیفت هند ساید کې چونکې دا ساين چې کوم دی اوس دلته ګوره تاسو یو کس دا پښتنه کړی شي چې دا موږ په ډیګري کې څل نه اخلو
اول خدا چې کوم ایکویشن مطلب په کوم ځای کې ورکړی وو دا یو بوک ته په هغه کې د ایکویشن اگزامپلز یې ورکړي وو چې دا سالو کړئ په هغه کې دا د ساین ریډین ویلیو ورکړی وي دا ویلیو چې کومې دی په ریډین کې ورکړی وي که په ډیګري کې وي نو په ډیګري کې موږ ته څه مشکل نشته خو صرف د ساین سره به څه ولګي ډي بور سره ولګي نو دا که چېرته چا دا امبیګوټي وي چې د موږ هره پیره ویلیو په ریډین کې څه ورکوو ځکه چې موږ سره چې د کوم ایکویشن دی د ایکویشن یې ایوالویټ کړی په ریډین باندې دی په ډیګري باندې نه دی کړی دی سالو کړی په ریډین باندې دی ښه دلته یې موږ سره ساین کلم چې دلته د 2x راغلو نو دغه دا مطلب دی چې 2 ټایم x د x چې کومه ویلیو ده دغه سره څه وکړه ملټیپلای کا 2 دغه سره نو انټرنلی موږ سره دا ایرې شوله په x کې دا چونکې دا ایرې ده په دغه ایرې کې چې کومه ویلیو ده اولنې ویلیو سره به 2 ملټیپلای شي ګوره کله چې تاسو سره دا ملټیپلیکیشن د دوه ویلیو وي یا مطلب ډیویژن د دوه ویلیو وي یا پاور وي په هغه ټیم کې به تاسو څه استعمالوو تاسو به ډاټ اپریټر ملټیپلیکیشن د دوه مطلب تاسو سره دوه ټریګنومټریک ویلیو وي دغه ملټیپلیکیشن کې یا ډیویژن کې یا په پاور اخلي په دغه ټیم کې به سره ډاټ اپریټر استعمالوي دا سره په خپل منځ کې څه ګوره دلته موږ سره څه دی که تاسو خیال وکړو دا یو ساين چې کوم x ته دا موږ سره یو ټریګنومټریک فنکشن دی cos x دا ټریګنومټریک فنکشن دی دغه چې کوم ریزلټ د x لپاره راشي د x یو سپیسیفیک ویلیو لپاره از ملټیپلای کام د y د cos د یو سپیسیفیک ویلیو لپاره که په یو سنگل ویلیو کې وي نو بیا دلته د ډاټ اپریټر ته ضرورت نشته چې په دغه کې کوم موږ ډاټ اپریټر لګاو لاندې په ایکسپریشن کې کدا ته په ملټیپل ویلیو په ایرې باندې ښکوي نو پاوزه کې به ته شي کې دا ډاټ اپریټر به لیکي ګوره دلته زه اسی تاسو یې غره لپاره دا ویلیو شي کوم دا به دلته کمنټ کم لګ به تیر کم کمنټ مکړو او دلته مو ولیکلو چې پای بای 6 یو ویلیو مکړه کنه دلته دا ډاټ اپریټر ته زه ختموم دا مته ختم کړلو اوس دا سیم ایکسپریشن به ما سره دلته درې ویلیو راوستي کنه دا به اوس د سنگل د x چې کومه ویلیو دا موږ سره پای بای 6 د پای بای 6 لپاره به د ساين 2x ویلیو راولي او د پای بای چې کوم 6 ته دغه لپاره به د ایکسپریشن ویلیو راولي دغه ځنه مرن کړو چرن مکړو تاسو کتای شو موږ سره یو ټریګنومټریک آیډنټیټی ساين 2x دا موږ سره چې برابر دی د 2 sin x + cos x دلته موږ لیفټ هاند سایډ کې دا پای ویلیو چې کومه x ولا دا دام پکې واچله نو دلته تاسو کتای شو موږ سره شیر راوستو 0.86 راغلو کوم په رائټ هاند سایډ کې وکسو په رائټ هاند سایډ کې موږ سره د پای بای 6 باندې سیم ویلیو راغله که فور ایگزامپل دلته زه څه وکم زه دام کمنټ کم زه څه ولیکم زه دلته پای بای 4 ولیکم مو پای بای 4 کړلو زه راغلم دا سیم ایکسپریشن زه بیا رن کم دغه ځل راشم رنې کم نو دلته موږ سره په پای بای 4 باندې د دوړو آیډنټیټي لیفټ هاند سایډ او رائټ هاند سایډ موږ سره 1 ویلیو راغله او دلته موږ د ډاټ اپریټر پکې ونه لیکلو کلم چې تاسو کمپلیټ ایرې ورکوو نو د په ملټیپلیکیشن د دوه ټریګنومټریک ویلیو کې یا په ډیویژن کې یا په پاور کې په دغه کې به تاسو چې خلو ډاټ اپریټر باخلو نو دا یو بل آیډنټیټي وا چې دا موږ کلیر کړله خو یو بل آیډنټیټي دا چې موږ سره cos 2x دا ساين وکړه موږ سره cos 2x دا برابر ده د cos square x minus sin square x یا cos square x یا cos x square minus sin x square دا برابر ده د cos 2x دا یو میتھمیټیکل ایکسپریشن دی یو ټریګنومټریک ایکویشن دی یو آیډنټیټي ده اوس دا آیډنټیټي به موږ پروف کو په چی باندې په ملټیپل ویلیو باندې په سنگل ویلیو تاسو ته مو تیر ایگزامپل کې وخاله په سنگل ویلیو هم کړای شو په ملټیپل ویلیو هم کړای شو اوس ګوره که خیر وکړو دلته موږ سره لیفټ هاند سایډ دی لیفټ هاند سایډ دا موږ سره دا مور واستو لیفټ هاند سایډ ته مې ساين کړلو ځکه دا ایکوال په لیفټ هاند سایډ باندې دی او په دغه کې چې کومه x ویلیو دا په ډیفرنٹ ویلیو به کیلکولیټ کی او په دا لیفټ هاند سایډ دا نه اتوماتیکلی ګوره فلیکسیبিলিټي په لیفټ هاند سایډ کې دا چې کله ولا سنگل ویلیو ورکی سنگل ویلیو سٹور کوي چې ملټیپل ولا ویلیو ولا ورکی ملټیپل ویلیو او پکې سیو کېدای شي دلته میتھمیټکس یا میټرکس لیبورټری اوندا فیچر دی موږ سره چې بای ډیفالت چې کلم ته په یو ویریبل کې سنگل ویلیو واچوي دا سنگل ویلیو داسې ټریټ کوي لکه سنگل ویلیو ته په ایرې کې اچالي مطلب فلیکسیبিলিټي په دغه ایرې کې دا شته چې په یو ټیم کې ډاینامیکلی چې کوم ټایپ کوم قسم ویلیو د څومره سایز پکې تاچوي دا سایز ډاینامیکلی ایکسپلین کیږي ټول دا میسج نه کوي چې دغه کې خو یو ویلیو یا سنگل ویریبل اساین شوی دا سې دلته کې تاسو په دغه ګرافیکل یوزر انټرفیس کې وکړو دلته چې دا کومه غوړ کړی دی په ټیبل فارم کې ور کړی دی یا په میټریکس فارم کې ور کړی دی په x او په y فارم کې ور کړی دی دا به هایلایټر هم اون کم نو دا موږ سره یو ایکسپریشن دی دا به زه د رن کم چې رن مکړلو نو موږ سره د پای بای 6 په دغه باندې موږ سره د cos 2x ویلیو دا 0.5 د cos
سکویر ایکس یا cos ایکس سکویر او د ساين ایکس ماینس ساين ایکس سکویر د دغه ویلیو موږ سره د دغه ویلیو موږ سره 0.5 ته دا چې کله چې به موږ سره پای بای 4 شي نو دا 0.0 او ماینس 0.5 ماینس لکه دوی ویلیو موږ لا په دغه چې کومې موږ سره ټیسټ ویلیو په دغه کې څه راکړو په دوه ویلیو باندې موږ لا پازیټیو ریزلټ راکړو په بل باندې موږ له نیگیټیو په درېمه ویلیو باندې موږ له نیگیټیو ریزلټ راکړلو اب باندې